اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وصل وسلم عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما. بسم الله الرحمن الرحيم. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. تنویرات بیانی دل دردی زی پوری دا مسئلہ بیان شیوان چی کوشش دا دی خبری کوئی چی کل دا خزی خاون پر میس کی اختلاف فیدا شی نو پا دا معاشرہ کی یو الک یو جنائی یعنی یو نارینا یو زنانا دا دوارو خاندانونو نا یعنی دا هر یو خاندان نا یو یو کس را پاسی دل پکار دی او دی لدا لازمی پا کار دی چی دی خزی خاون پا میس کی صلح ہو کی زکا صلح تا اللہ جل جلالہو خیر ویل دی وست صلح خیر اللہ وی صلح کی خیر دی او دا صلح چی پاتی کی گی انداد انسان دا خپل خواہشات و بنیاد بانی پاتی کی گی نو دی دا وجن اللہ جل جلالہو پرمائی چی تاسو دا صلح خیال ساتی یو بل تب حقوق کی سکمے کو تایو کئی او دا صلح چکم دین دا ختم وی ما او دا پریدی ما صلح ہو گئی. اس دن دا دی زین دا خبر بیانی ولن تستطیعو ان تعدلو بین النساء ولو حرستم فلا تمیلو کل المیلی فتذروها کالمعلقہ. مخ کی علتا کی دا سی ویلو چی که چر استاسو طاقت نی عدل نشی کول انتاسو لبیا یو نکا کول چکم دین دا پکار دی. مخ کی حکم دا سی تیر شیو وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِتُ فَنْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً. اللہ وی اول خطاسو خیر دی دونی کاؤنم کول شی دریم کول شی سلورم کول شی شریعت تاسو اجازت در کھڑو خود بالفرض والمحال دا دغا خزو پا آپس کی تاسو تبیا عدل او انصاف یعنی برابری کول چکم دین دا محال وی گران وی نو پا دغا وقت کی بیا تاسو لپکار داری چی تاسو یو نکاو کئی وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً. کچری مشکلات وی او گن نکاونو مانی ساتل دا گرانوی دا یو نکام تاثر فارقا بی ری دا غین از این دا خبر رات لا چیارا کی دیشی دا گن نکاونو کول بجائز نینو دا غدوالو یا تونو جمع کولو نا معلوم شوا چیاری یوین ازیادو خزو سر بنکا کول جائز نینو انو دا مطلب دا دی آیت دا غستل دا تحریب دی او دا قرآن او دا سنت نا خلاف دی. نو دل دا کی اللہ جل جلالہو پرمائی چنا نکاہ دا یون سیوا در سلورو پور جائز دی خدا غی مقصد دارے چتاسو یو الگوی چتاسو دا دی پاپس کی عدل و انصاب نشی کولے او چکلم تاسو دا دی پاپس کی عدل و انصاب قائمول شی نبیا پتا سمانی ہرگز دا خبر لازم نده چی تاس سو گئی گنی خام خادی یو گئی. اس دا عادل او دا انسان متعلق زین تا دا سوال لاتو چی بازی اوقات یو سڑی یو دو بی بیانی کڑی وی دری کڑی وی سلوری کڑی وی
انو داغه غیر اختیاری طور دیوی سره محبت سیوی یعنی غیر اختیاری طور په یوی کې دومره غا خصوصیات پراتیوی صفات پراتیوی چې داغه غا میلان د دې طرف دی وی یاد دې دوه جن جدا خوش اخلاق را یاد دې دوه جن چې دا د دین دار د قران سره تعلق دی یا دارنگی بلی او صفت پا کی دا سپروت دی چا غی انسان زان طرف دمائی لگئی نو سوال داواری دیدو که چریر یو بندام پا نور بی بیانو کی دیوی سر دیر زیاد محبت وین دی بس کی گی نو ولن تستطیعو ان تعدلو دا عدل نمرادل تا برابر والی دی پا عام امورو کی نپا محبت دزلو کی فعام امور کے بعد خزو پا مابین کی چکم دین تسکی برابری بکیں یعنی معنی نان نفقہ دے دی دارنگی رعایت دے دی خوشتبی کول دے دی سرا دے دی خیال ساتل دا بتٹو لیو شان دے گی اوقات ورکول یوی رسور وقت ورکین دور ببلی لم ورکین باقی کچھر بالفرض والمحال ستاز لو یو طرف تدیر مائی لی پنیز دبلی باندی دے جائری صفاتو پا بنیاد مانی لکا حدیث مبارک کی دی چی نبی علیہ الصلوۃ والسلام محبت دا حضرت عائشی رضی اللہ تعالی عنہ اثر ډیر زیاد ہو پا نسبت دا نور بی بیانو لیکن حقوق کو بے ډیر زیاد عدل و مساوات کولو او بیا با نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا دوام کول حدیث دا ابو داود کی مراغلے دے ترمیزی کی مراغلے دے اللہم هذا قسمی فی ما املکو یا اللہ دا زما آغا تقسیم دی پاغا سکی چیزی مالکی ما اسی طاقت لرم تو ماما ملامتا که پاغا سکی چیزی مالک نی ما اسی طاقت نلرم یعنی مانا بنده بازی اوقاتو دیو خبری وصل لری او دو وصل لان دی نا کئی او بازی کارونه دی انسان دو وصل بہر وی ندل تکیم اللہ جل جلالهو دا خبر ذکر کئی کچری بالفرض یوی دی صفاتو دو جتاغی تا میلان دیر وی محبت دیر وی نو پدا غمانی دا اللہ طرف نستا سے گرب نیشتا دیکھا گرب تاری با دی انسان علی چی دو دو خزی یادری سلور کڑی وی یوی تا دیر پا درون نظر بانی گوری داغی جامع جوڑا پا فرق باندی وی داغی کور پا فرق باندی وی داغی خوراک پا فرق باندی وی اغیل وقت دیر ور کئی او نور ایدک کشان دی بری خودی وی نو دا سڑی حدیث کی رازی دی قیامت پر از مانی چرا روانی نو پا یو طرف بانی با پالج زدی کولای مرز به داسی زنگی با د دې د وجه نه اول خود اغا یو واده مان اکتفا غوره ده چې بنده په عادل مان اندیشی خو که شری بالفرض ول محال چې وی عادل کول شم او بیا واده کین بیا ول پکار داری چې د دواړو پوره پوره خیال سادی تاسو ته ما ویلو اشرف علی تانوی رحمت الله علی دویم نکاح صرف په دې بنیاد باندې کړو چې هغه ته ویل کیږي حکیم الامت حکیم الامت ناغه دی بنیاد باندې کړو چې زه امت ته دا خبره ظاهره کوم چې د یو نه سیوا نکاح بندو کې نو څنګه به سادي نو دومره لحاظ به سادو چې یو پیرا ولې یو شاګرد دوی دوانی راني انو وته وی چې دا مې دواړو حضراتو د بارال ستاسو سره کمی بی بیانې دي اهلیات دي ستاسو هغه یو پرمایل یوی په میز باندې نیمه کړو بلم دیوی دوانی نیمه یې ساو د بلې نیمه یې ساده یو ځای کړل دا یو بی بی کرو لیګل او د بلی اندوانی دیم او د بلی نیمه یو ځای کړل دا بلی کرو لیگل بیا او پرمایل چې دا ما یو یو اندوانم لیگل شوا خدا می صرف امت ته تعلیم د دی ورکو چې اس نه ک چر یو خوګه یو بل درخی نه چې دواړو ته یو شانتی رسای وشي په دغه بنیاد باندې چې وسړی دا سی عادل کای نو بالکل بیا دغه پار دوا درې سلور نکاونه جایز دی ګورې ودم ولن تستطيعو هرګز تاسو طاقت نه لرئ انتا دلو چی داسو انصابو کئی عدلو کئی بین النسائی پا میزد خزو کی پا مینا کی محبت قلبی وغیرہ ولو حرستم اگر کتاسو ایرس ساتی کتوائی چیز با درلو محبت طولو سر یو شانتی ساتم دانشی کی ری ولو حرستم اگر کستاسو با دی خبر باندی ایرس تی ستاو درلو جذبہ دارا دانشی گولے زکا دا غیر اختیاری طور دی فلا تمیلو تاسو ممیلکی گئی کل المیلی پا کامل مائلہ کی دو سرا یوی طرف دا فتح ضرورہ چیت پریک دی دی بلی راکل معلق اتی پشان دزلن دی معلق دی تا ہوئی جیو شید برغالی تر ازوان گی
او نظم کی طرح سیگی او نبر چھت سر لگی نو دغی دوی لگی گی آویزان او معلق آویزان او معلق فتذروها چی پریگ دی تاسو دا قبلی لرا کل معلق جی کل معلق دی پشاند زلن دی لا ہی ایم ولا ہی ذاتو بعلن چی ندا مرمان دا خاون وی ندا کنڈی بل سو کی پنیکاز کناری وی دار پلان کی کاکا خزرم او بلان کې کا کاوه ته دوم رسپک ګوري چې هغه روزان دغه خزه نشي صابوله نو داسې ځوانډه ساتي الله وی دا ګوره ناروا دي و ان تصلحو کچر تاسو اسلام کوي ودت د ګوزان بچ کی د ظلم نم اسلام کوي دی واپس کی ځان د ظلم نو ساتي ف ان الله بشغ الله تعالی کان دی غفوا بخنه کوون کی رحیم او رحم کوون کی الله بتا ته معفو کی رحم بدر باندې کی د ارس نه بر اخلاص کی دې دې وجه اسلام د تقوا ډیر خیال وساده اوسو در دې ځای پورې خو الله پاک دې خبرو بیانو کو چې تاسو کوشش ته دې کوي چې په یو طریقې سر صلح قائمه کړئ په یو طریقې سر چې کم دین دغه کور د روانول نه بچ کړئ په یو طریقې سر ځان د جنگ جګړو جدال نه بچ کړئ اوس وای بس که الله داسې مقدر لیکلی وه او خامخا خبره دې طرف ته ورسېده چې بس هغه جنگ اختلاف دی حد دور سیر چې سبب دا غی سو ګرځیدل نه اطلاع کو ګرځیدل دی دا ابعض المباحات ویلی شوی دی ابعض الحلالات الى الله الطلاق ها اغدیر ناکارا حلال سیزونه الله تسری اغه طلاق دی ابو داود کی دا سراغلی دی اوس دلته کی دا خبر ذکر کیږي چې و ان يتفرقا يغني الله بس کله الله تعالی نه داسې منظور وا د خزم صدا سے شرائط چې هغه د جرګې د وس نه بارو او خاون نشو پورا کولی یا د خاون داسې شرائط چې هغه نه جرګې والے پورا کولی شو نه د خزه باندې هغه پورا کولی شو د وس نه بارو بیا به څه کولی شي په دغه وخت کې به بیا څه کولی شي د هغې بیان د تکیوس و ان یتفرقا یغنی الله اوس مثال کے طور پر بس سمے نه خوري او یا په خلع سره یا په طلاق سره دی په میس کې جدائی رااله و این یا تفرقا کچری جدا شو دا خزا خاوندوالا یغنی الله غنی بگی اللہ تعالی کافی بشی اللہ تعالی کلن دا هر یو دا پار من ساعتی دا فضل خپل نام دا هر یوی دا پار با اللہ تعالی دا خپل طرفنا یعنی کافی و گرزی پا خپل رحمت سرا پا خپل فضل سرا بے مالدار کی وکان اللہ دی اللہ تعالی واسعان براخی کون کے حکیم حکمت والا اللہ فراخ دے حکمت والا دے پار سمان اللہ خبردار دے بس دا خزب بلزے کی چکم دے نو انڈول کی بلزے بول دا خاون انتظامو کی دا اللہ پا در کی کمی نشتے او دا خاون دا پار با اللہ بلزے کی دا خزی انتظامو کی دا دی سمی با بلزے کی اللہ برابر کی یغن اللہ کل من سعادے یو معنی دم دا بے پروا با کی اللہ تعالی ہر یو دا بلینا خزر خاون نا خاون دا خزینا یو بندو بس پا دوالو لاللہ دا سیو کی چغه تیر مسئلے بختمی شی او نو نظام او کور بشورو شی ورپسې اوس مسئلہ توحید وللہ ما بالسماوات دی پار د اللہ تعالی ما اسری بالسماوات دی بس مانو کی دی و ما دا اوس تخویب اخروی دی او بیان د توحید هم نه یو طرف تک وته وګورین دا تخویب اخروی دی او بل غالی تک وګورین دا بیان د مسئلے د توحید دی نو معنا بس شی شی معنا بده شی چې تاسو دا هر څه کوئ دا ټول معاملات دا د الله د یاري د وجې ټیک ساتئ د الله دپاره دا معاملات چې کوم دین تاسو کوئ برابر کوي د الله د یاري د وجې نه کینه قیامت را روان دی دغه الله به تاسو نه د قیامت پر ورځ باندې تپوس کوي دی الله سره به تاسو مخامخ کیږي الله سره به تاسو ملاقات کیږي ستانه به ګوره د دنیا د یو یو منټ باره کې تپوس کوي تانه به د یو یو خبرې حساب غواړي د دې د وجې نه دا هر سے چتا سو ٹک گوئی دا اللہ دا پارا دا خپل معاملہ ٹک گئی دا اللہ دا پارا وللہ دا پارا دا اللہ تعالی ما آسری فی السماواتی چھ پس مانونو کی دی وما آسو فی الاردی چھ پس مکہ کی دی ولقد وصین اللذین آپ تاکیق سرمنگا حکم تاکی دی کلو آن کسانو تا اوتو الكتابا چھ ورکلشی ود کتابو من قبلکم مخکستا سنا و ایاکم اوتاسو تمو ان اتقوا اللہ دا چې یرو کوي د الله تعالی نام الله وی دا ار سال کیږي کنه چې د انسانانو په میس کې پاپس کې تقوا وي د الله یره وړه کې پرته وي
نو دا ټول معاملات بیا ٹھیک چلیږي چې کله د خلکو پړونو کې تقوا وي د الله یره وي دا ټول معاملات الله بیا سم چلی او چې کله د الله یره وړ کې نیوي کنه نو بس بیا به اختلاف او مسائل او مصیبتونه دا هر څه به راځي دې وجې تاسو وګورئ کنه نو چې خلک کله نکاح تړي نو د نکاح په موقع باندې هم چې عالم خطبه وي نو څه وایي خطبې نه بعد درې آیتونه اکثر وایي یا ایها الناس اتقوا ربکم یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وکونوا مع الصادقین یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله حق تقاته تاسو وګورئ د نکاح د تړلو په موقع باندې خطبه کې هم چې کوم دی نه هر آیت کې وایي اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله دا ولې وایي یعنی معنا دغه نکاح کې ولدا پیغام ورکول غواړي چې هلکه تاله موږ دې جنای سره نن نکاح تړو جنای تاله موږ دا خاوند درکو خو ګورې ستاسو باپس کې به ښکلې کور الی ستاسو هغه تعلق به قائم الی چې ستاسو پړونو کې د الله یره او تقوای او چې کله دړنه د الله یره لاړه نو بس بیا به هر څه باندې بنده نیغ ورځي نه به د حقوقو خیال ساتي نه به د خاوند حقوقو خیال ساتي نه به خاوند د ښځې د حقوقو خیال ساتي بس دا معاشره به بیا ټوله د درندگانو غونده کې وګرځي او داسې کومو کورونو کې چې د الله یره نی کومو خلکو کې چې د الله یره نی تقوا نی موږ ولیدل بلا داسې خلک چې هغې کې اختلافات او دشمنی او داسې داسې خبرې مخې لرئ ته به حیرانه پاتې شي حیران به پاتې شي کله کله د یو لکه د جنای د طلاقو مسله راشي چې هغې پسې وروسته ته خبر واورې تا ویرېږي چې یا الله دا دومره ظلم دومره تشدد نو دا هره معامله دا چې ټکیږي د دې لپاره څه شی دی لازمي خبره د الله یره ده د الله تقوا ده چې د الله یره کله پړو کې پرته وه که نه نو بنده ډېر لویو لویو کارونو نه مخه اړولی شي او د الله یره چې پړو کې نه وه بیا به په هر څه باندې نیغ ورځي په هر څه باندې به نیغ ورځي الله دې موږ تاسو ټولو کې تقوا پیدا کړي او محترمو دا روژه د الله را لېږلی یم د دې لپاره ده چې دا به تا کې تقوا پیدا کړي دا رمضان الله را لېږلی یم دې لپاره دی چې دې به تا کې تقوا پیدا کړي یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام اے مؤمنانو الله په تاسو فرض کړي دي روژې کما کتب علی الذین من قبلکم لکه څرنګه چې دی فرض کړي ستان وړاندې امتونو باندې د څه لپاره د دې روژې هغه فایده څه ده لعلکم تتقون دپاره د دې چې تاسو تقوا وکړئ تاسو د الله د یره وکړئ تاسو ځان د ګناهونو نه بچ کړئ پوه شوئ بل ځای کې الله فرمایي انما یتقبل الله من المتقین الله د هغه چا عمل قبلی چی کې تقواوي تقواوي نو لوی شی محترم وګوره تقوا ده چې په لږ کې د الله یره نه وه تقوا نه وه د الله قربت نو د مخلوق نه لریوالی نو بیا چری چری چې کوم دی نو ته دغه نشې کولی او که نه ستا په لږ کې د مخلوق خواهشات او پوره کولو د هغې خوشحالولو او د الله حقوق پې مال کول پراته بیا ته چری د الله په دغه باندې دین باندې نشې چلیدی بعضې خلک د مخلوق د خوشحالولو دپاره د الله ټولې پولې ماتې کړي د وړې وړې خبرې دپاره د الله ټولې پولې ماتې کړي نه نو الله وایي دا حکم موږ مخکې امتونو ته هم کړو تاسو ته هم کوم چې څه به کوئ ان اتقوا الله د الله نه ویریږئ الله دې محترم زمونږ استاسو پړونو کې خپله یره پیدا کړي خپله یره دې الله پیدا کړي او د الله یره ډېر لوی شی دی ډېر لوی شی دی چېرې چاړو ته راشي که نه هغه بیا په هیڅ باندې نی هر وخت ورسره د الله یره الله یره نو د الله تقوا یره دا ډېر لوی شی دی الله دې موږ متقیان کړي او د تقوا متعلق قرآن کې الله دومره انعامات ذکر کړي دي کنه دا آخرت دا خودی دي خو د دنیا چرته راځي والله ولی المتقین چا چې تقوا وکړه الله د ده دوست شو د الله خپل کو والله یحب المتقین الله وی دی زما محبوب شو زه به سره مینه شروع کوم چا چې تقوا وکړه چرته راځي و من یتق الله یجعل له مخرجا ویرزقه من حیث لا یحتسب چا چې تقوا وکړه الله وی زه به د ده په تنګو لارو کې چې کوم دی نو لارې کولاو کوم و مشکلاتو کې به ته لارې کولاو کوم و یرزقه من حیث لا یحتسب د داسې طرف نه به له رزق ورکوم د ده ګمان کې به نه تیریږي د ده سوچ او فکر کې به نه تیریږي نو محترم تقوا ډېر لوی شی دی ها الله دې موږ تاسو ټولو کې تقوا پیدا کړي تقوا څه ته وایي الله د کومو کارونو امر کړی دی هغه په ټیم پوره کول او د کومو کارونو نه منع کړی د هغې نه ځان بچ کول دې ته ویل کېږي په شریعت کې تقوا د تقوا تعریف څه شو الله جل جلاله د کومو اوامرو امر کړی دی هغه صحیح صحیح طریقې سره پوره کول د کومو نواهیو نه منع کړی ده د هغې نه ځان بچ کول دې ته په شریعت کې ویل کېږي تقوا دا د تقوا تعریف دی بس الله په کوم ځای باندې خفه کېږي الله یراک حیث نهاک
چونی وینی تعالی رخپل الله الله یراگا الله مولاگا ستا الله ستا مولا تا په اغه ځای کې ونی وینی چې کوم ځای کې الله پاغي مانی خپګی اغه ځای ته لور نشي دغه ته ویل کیږي تقوا او د کمی خبرې چې الله امر کړی دی اغه صحیح صحیح طریقې سره پورا کول دغه ته ویل کیږي تقوا الله زکه فرمایي ولقد وصينا الذين بتاكيك سرمن تاكيدي حكم كلوا كسانو تا اوت الكتابا چه ورقل شهد ورد كتاب من قبلكم مخستاسنا وإياكم وطاسوتهم ان اتقوا الله هذا چه روكي دلانا وإن تكفروك چرتاسو كفروكو ناشكر موكلا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض بشكر بارد الله تعالى أغسري چه بسمانونو كري وما صف الأرض چه بزمكو كري وكان الله غنيا حميدا دي الله تعالى بے پروا او حمیدن ستایل شوی اللہ ستا پا تقوا سکی یو حدیث قدسی ری اللہ جل جلال برمائی کدا طول دنیا را جمشی او متقیان شی پرزگار شی زما پا خدای کی او رتای چکم دن پورتا والین رازی او کدا طول دنیا یو طرف تر دا مبهوم سروام طول دنیا را جمشی او دا اللہ مخالفت شروع کی او گناون شروع کی دا اللہ پا خدای کی دور کمین رازی اللہ وی دی تقوا پایده طالب تا ترا بندر تا ترا د الله نه په خدای سیوا کیږي او نه په کمیږي حمید حمید په معنا د محمود الله غو ستایل شوی ذات دی دا غو چاته څه ضرورت دی د چا په سمانه څه گئی الله ستایل شوی دی ورپسې بیا توحید ولله ما فی السماوات د بار د الله تعالی اغسری چې په اسمانونو کې دی وما اسو فی الارض چې په زمکو کې دی وکفا بالله کافی د الله تعالی وکیلا کارساز کارساز نو اللہ ستا پا دغم آنی سکی خپل معاملات ٹکول در زان دا پار دی طالب پی اللہ پاک چکم دین خیر در کئی اجر در کئی اس و پسی اللہ تعالی تخویب بیان رئی انسان اگور اکت سم نشی تب اللہ پناہ کی ستا پا زیب نور راو دی قوم نوح سمیدلنا اللہ لرکلو عادیان روصل غید اللہ خبر نمنا لرکلو سمودیان روصل اللہ تا یو قوم لرکول و باللہ وصل دا اس گران ندی این یشا که چری اغواری اللہ تعالی یو زهبو کم فنا بگی تاسو لرا ایوها الناسو ای خلقو و یاتی او راب ولی بی آخرین نور خلقو و کان اللہ دی اللہ تعالی علا ذالکا پا دیبانی قدیرا قدرتون والا دا کار اللہ پا دیبانی قادر دے چی تا دا مخدز مکی نلر کی استا پا زیبان نور را ولی تا مٹاو کی نور را ولی من کان یریدو آن سوک چی بیچی را دلری سوابت دنیا دا بدلی دا دنیا فعند الله ثواب الدنيا والاخره فنزد الله تعالى باندې بدلر دنیا او اخرت دواړو ده وكان الله دي الله تعالى سميعا بصيرا سميعا اوريدن کې بصيرا اوليدن کې یعنی دا ترغيب دي اخرت ده چې د الله نه د دنیا او د اخرت دواړه حاجتونه غواړه صرف دنیا دي نه مغواړه سو کوئی من کان يريد الدنيا دا شرط دي اندی ته بجزا راو باسی فظنه باطل دد دا گمان ډیر باطل دی دا بوت مقدر جزا راو باسی چې صرف دنیا دل نه غواړي دا ډیر کم کړل ان الله فرمای ومن اراد الاخرته ومن اراد عاجلته عجلنا له سوک چې زمانه صرف دنیا غواړي منګه ول دنیا کې ورکو ومن اراد الاخرته وسعى سعيها وهو مؤمن فاولئک كان سعيهم مشکورا بل ځای کې راځي حاجیان چې حجو کې بعضې حاجیان صرف د الله نه سوال د دنیا وکي فمنهم من یقول ربنا آتنا فی الدنیا وما له فی الآخرة من خلاق ومنهم من یقول ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار او بعضې حاجیان صاحبان داسې دي چې هغوی د الله نه د دنیا او د آخرت د دواړو د خیر سوال کوي الله وایي دا کامیاب دي د دې د وجې نه د الله نه سوال کول صرف په دنیا نه د محترمو دعاګانو وخت دی کنه دا رمضان دا د دعاګانو وخت دی دا رنګ رمضان کې بیا خصوصا د رو جماعت په وخت کې حدیث شریف کې راځي د هر روزه دار د پر الله یو دعا ضرور قبلی نو د رو جماعت وخت کې ډیر په یره یره کې دعا غوښتل د الله نه په جڑا جڑا باندې شکل د جڑا جوړل د الله نه دعا غوښتل دا لازمی دی خو ګورې دلته کې موږ ته تعلیم راکو صرف دا نه چې یا الله بس نوکری را لره کې او خدای پاک زویر را لره کې او خدای دا کور را لوي کې او خدای پیسې را کې چې څنګه مرمر لګوم نه د الله نه د دنیا سوال مو کده خیر د خیر د دنیا ورسره ورسره د اخرت سوال ډیر کوه ان کان یرید الدنیا فظنه باطل د ګمان ډیر کمزور دی الله وای نه د الله نه سوال د دنیا او د اخرت د دواړو کا الله سره ټول خزانی دی دواړه بدل درک
من كان يريد الدنيا سوق چراد لري يريد چراد لري ثواب الدنيا د بدلي د دنيا فعند الله فنز الله تعالى باندي ثواب الدنيا بدل الدنيا د والاخره او د اخرت دواړو دا وكان الله سميعا بصيرا د الله تعالى يريدن کې ولیدن کې ذات ترجمه ته بیا وګورئ ولن تستطيعوا هرگز تاسو دا قد نه لري تعدلوا چې تاسو انصاف وکئ بين النساء په میز د ښځو کې انصاف قلبي محبت قلبي ولن تستطيعوا هرگز تاسو دا قد نه لري ان تعدلوا چې تاسو انصاف وکئ بين الناس بين النساء په میز د ښځو کې مراد یې څه دی محبت د زړه دی چې یو شان ته تقسیم کې دی لم یو شان مؤمن او بل لم ولو حرستم اگر کتا سویرس کوي فلا تميلوا تاسو مایل کیږي یوی خزیدا کل المیل په کامل خامایل کی دو سرا فتزروا چې د پریګ دی بل لرا کل معلقه دی په شان د ظلم دی و ان تصلحو کچری تاسو اصلاح کوي وتتقو ځان بچ کوي د ظلمنا فان الله بیشک الله تعالی کان دی غفور الرحیم بخون کې او رحم کو ان کې ذات و ان يتفرقا کچری جدا شل دا خزا خاوند یغن الله کافی و بے پروا بکی الله تعالی کلن هر یو د دی دوالنا من ساعته د پزل خپلنا وکان الله دی الله تعالی واسعا فراخ فضل والا حکیما حکمت والا ولله د پار د الله تعالی ما اصری فی السماوات بسمانونو کی دی و ما اصری فی الارض بزمکو کی دی ولقد وصینا الذین بتاکیک سر من حکم تاکیدی کلوا کسانو دا اوت الکتابا چ ورکل شیر د کتاب می قبلکم مخصاصنا و ایاکم او تاسو دا ان اتقوا الله دا چ یرو کی دلانا و ان تکفروا چرتا سنا شکر یو کلا کو پر میو کو فین للہ د پار د الله تعالی ما اصری فی السماوات و ما فی الارض چ بسمانونو کی دی او بزمکو کی دی و کان الله دی الله تعالی غنی بے پروا حمید او استایل شوین ولله د پار د الله تعالی ما اصری فی السماوات بسمانونو کی دی و ما اصر فی الارض بزمکو کی دی و کفا بالله کافی د الله تعالی وکیلن کار ساز این یشا که چر اغواری یذهبکم پنا بکی تاسو ایوها الناس اے خلقو و یاتی رات لبو کی بیا خرینا بنور خلقو بانی و کان الله د الله تعالی علا ذالکا بدی مانی قدیرن قدرتنو والا من کان یریدو آسو چوی چرا دلری ثواب الدنیا د بدلی د دنیا فعند الله بنز الله تعالى باني ثواب الدنيا بدل الدنيا دا والآخرة يو دا آخرت دا وكان الله سميعا بصيرا دي الله تعالى أوريدن كي ولدن كي ذاتو محترمو حديث شريف كي رازي نبي عليه الصلاة والسلام برمائي الصوم جنة ما لم يحرقها دا روجا دا انسان دا پار يو ڈال لے درسو پوری چې د انسان د خپل لاس دیله اونش لی او ما دینه کی ڈال ویلے کی گی آغا سیستا چی داستا دفاع گئی مخ کی د نبی علیہ الصلات والسلام په دور کې عموماً چی کم جہادونه بکیدل جنگونه بکیدل نو پاغی که با مسلمانانو د ځان د دفاع د پاره چی کم شی استعمالو نا با داستی لکه زتاو لمثال در کم داستی دا خانک انده چی دور یو شی بو ایتا با یو لاس کے لگیدلو او به ډیر مضبوط او پاغی معنی کې به تورې گزار وشو که د غشي گزار به وشو نو دې کس ته باغی څه ضرر او نقصان نه رسو نو چې کله به یو بنده سره ډالو نو به ځان نه غشي مړولی شو د تورې گزار به پی مړولی شو نو نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک د روجی هغه تشبیه چې کوم دنو بیان کړل د څه سره د ډال د مجاهد سره چې څنګه مجاهد سر په لاس کې ډالوي نو په ده باندې د کافر گزار اثر نه کوي نو دارنگی چکل یو مومن مسلمان روجنی ولی اند شیطان اغا مکر دت سویل نشی خو په اغا وخت کی چکل د در روجوی الصوم جنتن روجا ڈال لے خو په شرط دی چې دا روجوی او چوز دا روجا تا خپل لا سخراب کړه نبی علیہ السلام ای درغی وخت دا ڈال لے چې تاسو پر سیر کړی نی مات کړی دی نی اوس د روجی ماتول سری د روجی خرابول سری کله کله انسان پر روجا کی داسی طرف دسترګی بوزی چاہ طرف درستر کو بوتل الحرامی غیر محرم زنانہ تو گوری بے زائے زائے تو گوری موبائل کے سوئی پلیت سی تو گوری ہاں دائریں گی چکم دیں دائریں گی پا جب آنے دا سے کلمات ہوئی چاڑ پہ خپشی چاہ تو پیغور ور کی چال بہتان ور کی چال چکم دین غیبت ہو کی رچا چغلی ہو کی ندی سر اگر روجہ انسان خرابی گی ددیر وجنا محترم و زمنگا استاس و بزیمہ مانے دا لازم میرا چمنگ دخپل روجو ڈیر خیال و سادو بس خپل دا اللہ ذکر د الله او پرون مې د ویلو چې کریمت و ایبا او د استغبار د دې په ډیر زیات خیال و ساتئ
نزمون روجه با انشاء الله دی سر قوی وی طاقت اور بای د شیطان اغا اثر به نارازی د دې وجنه چې مونږه تاسو د خپل روجه ډیر اهتمام کو او روجه چې کوم دین د خپل لاس داسې خراب نه کو چې دا غي د وجنه زمون روجه خراب شي نعوذ بالله او د شیطان اغا غش مونږ ته متوجی شي الله دې زمونږه تاسو ټول د روجو حفاظت وکي یا الله زمونږه دې ټول نارضا شي دعا وکي الله زمون خیر نصیب کی الله زمون دا سبق قبول و منظور کی الله زمون دا سعی بخپل دربار کی قبول و منظور کی الله مون له خیر او د احسان معاملې را سره وکي الله دروجی میاشتا الله ټول مؤمنان چې مون سره دعا کی دی روزه دار دی د جمعه مبارک رز دا وخت ما زیګر دی د قبولیت وخت دی او یو حدیث کی راضی چې باران وریږي الله دعاګانې قبلې الله ټول هغه اسباب د قبولیت دی خدای زمون دعاګانې قبول کی الله زمون ګناونه معاف کی الله مون له خیرونه را کی الله زمون نشرونه دفع کی الله زمون غو د ټول خیر د دنیا د اخرت نصیب کی د مخلوق د شر نه موسادی مخلوق زمون د شر نه وسادی الله د امت ټول مریضان له صحت ورکی ټول مردگان د بخنو کی الله زمون د دعا په تمه باندې سوک په کم ځای کی دی الله چې پړونو کې کم حاجتونه دی الله تی ول بورا کی د قران د برکت د رمضان د برکت زمون ټول مشکلات حل کی ټول پریشانای مختمه کی الله مون د دنیا اخرت خيسته کی الله زمون ندا سے رضا شی بیچری خپن شی الله صبر استقامت تقوا طہارت اخلاص را نصیب کی الله مون متقیان کی الله مون متقیان کی الله تقوا زمون پڑھونو کی قائم کی الله مون خیرون را کی الله زمون کومل کی امن و امان رضانی کامیابی خیرون را ولی ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم برحمتک یا ارحم الراحمین ادی گیا ارحم الراحمین ادی گیا ارحم الراحمین ادی گیا ارحم الراحمین